ونستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين ندغ مياشت ذي قيدي ومناسبت مدى بيت الله شريف تاريخ دا تتير جمع بيان کرو او می دا تویلو چه راتلون کی جمعه کی ودا بیت اللہ مبارک برکات تا تبایان کم قرآن شریف کی اللہ پخپلا فرمائی ان اول بیت مدعا للناس لنبی کور چه اللہ دا انسان دا پار مقرر کرده و جور کرده للذی بی بکا اغا اغا دی چه پا مکا مقرر مکه مبارکن اللہ پخپلا فرمائی چه دا دا برکت خاون ده نو چه اللہوی چه دی که برکتون دی و دا برکت خواهن دی نو یقینا دا بیت اللہ نا برکتی کور دا دا اسمانونو لان دی او دا زمکی دا پاس چرت نشت و هدل للعالمین او دا طول انسانیت تا پارا دا هدایت مرکز و ذریعه دا دا طول نلوی برکت خیرونو دا دی چه دا حج و سر تعلق دی حج پا عبادتونو که اهم عبادت ده سنچ روجا او زکاة او منز یو عبادت ده داس حجم خو منز زان لعبادت بدنی ده روجا دام بدنی عبادت ده او زکاة مالی عبادت ده او حج دا دوارو دا جمع عبادت ده ام پک بدنی او ام مالی مالم پکی لگی و لگیم نا زکاة تخیو لگی پیسی لگی پا حج دیر میں دولت لگی او دا بدنم پکی پورا کلاو دی نو دا دی نور عبادتون پا نسبت دے دے اہمیت پا دے وجہ شو چی دا ام بدنی عبادت تے ام مالی عبادت او دا سفر انسان پکی مسافری دا سفر جن گرانمی دا خزنا دا بچونا دا قوم نسر باری نو گران عبادت یو عبادت کی چھے بندہ نیت کی دانش تا چھے اللہ تماتا دا آسان کی او دا حج چھے خلق نیت کی نو دیوئی اللہ زخو دا حج نیت کوم اللہ مات احسان کی او مالے مانے قبول کی نو دا آسان لفظ چھے دا مونگ دی علمو لکلے دے دا دی وجہ دا چھے دا عبادت گران دے کہ گران نوی بیا بچا دا نوی چھے رات احسان کی منز آسان عبادت تی وقت پہ لگ لگی روجہ سان عبادت تے وقت پہ لگ لگی وقت پل کور کے کینم در باندے روجہ تیرے گی کبار چاہتا ام نے دی پروانش تو پیسہ دیم پہنے لگی زکاة سان عبادت تے کسو کے وقت پل نشی کولے دبل پلا زکاة ورکولے شی وہ حج گران عبادت لوے سفر و لوے مشقت دزوان سڑکان دی دبنا سڑکانم ندی نو یوں چی بیت اللہ سرد حج تعلق تے دی اہم عبادت یو دا برکت شو دکھا جی سڑی لار چی حج لا نو دی بخا مخا دا بیت اللہ تواب بکی کہا جی تمتو کئی نو تمتو آگیتا ہوئی چی حج عمرہ پا یو سفر کیو کی نو عمرہ خا مخا دا بیت اللہ تواب پکی را آگے او کہا جی قران کئی نو بیا پکی عمرہ دا نو عمرہ کی بیا تواب تیرا بیت اللہ شریف او دا عمرین علاوہ
کس حج افراد سو کئی صرف دا حج نہ تو کی نو بیا طوافی زیارت فرض دیں کدا طوافی زیارت ان کی نمنزے نہ کی حج او نشو نو دا فرض طوافونا واجب طوافونا لکا طواف ودا او بعض مسنون طوافونا لکا یو سڑے طواف لمبیو کی طواف قدوم او یا بعض مستحب طوافون دی کہ دے لارشی او دا ثواب پنید دا بیت اللہ نا طواف کئی نو دا حج دا اہم عبادت تعلق شو و سر دا آیاو دویم برکت دا عمری تعلق دے و سر عمرم دیر لوی ثواب لری نبی علیہ السلام فرمائی العمرت نصف الحج وی دا عمری دا دو عمرو ثواب دا حج برابر شو یو عمرہ چی دیو کہ دا نیم حج ثواب شو اور یو بل حدیث کے راضی علیہ السلام فرمائی العمرت الى العمرت کفارت لما بینہما ویچ یو او دی عمرہ دی اکلا اور پسی دی بل عمرہ اکلا کپ دی میانس کی دنسا گناہو نشوی دی عمرے سربا ختم شو برا جے گی والحج المبرور لیس له جزاء الا الجنہ او چکم حج دا خودے پنیز مقبول شوی رنا پک شرط تے نداغی خو بل بدل نشتا بغیر دا جنتنا نگورا عمرہ سمر الوی اہمیت لاری او دا دی تعلقم دا بیت اللہ شریف سرن دارنگی تواف چی سلی تاویگی دا خدای دا کورنا نو بیت اللہ شریف باندش پک شلی رحمتونا وریگی پا دی شپک و شلو که شپیتا رحمتونا پاگا چا وریگی چی سوک تی تواف کئی شپیتا او چی سوک و تمنس کی سلویخ پاگا وریگی او چه سوک و تا اسے ناستے گوری نو دا خدای شل رحمتونا پاغا نازلے گی نو سونا اہم عبادتونا حج عمرو توافونا دا دی طول تعلق دا بیت اللہ سر دی دا بیت اللہ نا بغیر حج نکی گی نتی تواف کی گی دا بیت اللہ نا بغیر او نر بیت اللہ نا بار عمر کی گی نو دا یو برکت شو بل برکتی رونو سدے سمر پیغمبران دا حضرت آدم علیہ السلام نواخلا او تر دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پورے ٹول دا خدے دے کور دے بیت اللہ تا ناغلی دے او بیت اللہ تے سرون اخکتا کری دے اللہ تا سر اخکتا کئی سجدہ لگئی خو پا طرف دا بیت اللہ شریف سر اللہ تا اخکتا کی خو طرف دا بیت اللہ ہر پیغمبر پیغمبر سمر مقدس شخصیت تے او بیا یواز دانا ہر پیغمبر دا دی بیت اللہ نا توشوی دے او بیت اللہ نے توافونا کری دی او دا حجر اسود ہر پیغمبر خکل کری دی دا بیت اللہ سدا او ہر ابراہیم علیہ السلام غند شخصیت باندی خود بیت اللہ بادی کری دی سلیمان علیہ السلام او دارنگ نور پیغمبران پا سلیمان علیہ السلام بیت المقدس جور کری دی او پہ ابراہیم علیہ السلام دا جوڑ کو نو کہ برکتی شے نوے نو اللہ بدد غٹ پیغمبرنا دا دید جوڑو لکار ولی غشتب دے بل غٹ برکت رونو دا ٹولو نلوی برکت اس دے منس منگ چی منس کو نو کسو پا شمال کی دے وکا پا جنوب کی دے وکا پا مشرق کی دے وکا پا مغرب کی دے ٹولو بیت اللہ تا مخ کئی او کا بیت اللہ تا دے مخ نک قصدن بل خوا دے مخ کسر نمون دے ونش زان دے برباد کی ال تکم ټول خلق ته گیر چا پیر راتوی د مسلمانانو د اجتماعیت او د وحدت یو مرکز ده کدا سه نه وي نو په یو جمعات کې بچا مشرق ته مخ کاو چا مغرب ته مخ کاو د چا به یو بل تشاو او د چا به یو بل تډنا وا نو خله لا بیت الله د مسلمان د اجتماعیت ته پاره ولې ذریعہ جوړ کړل ټول مسلمانان کې غریب دی او کمالدار دی او کمولا دی او کامل دی او کنيب دی او کبد دی او که ارسوک دی نو دا ټول به بیت الله ته مخ کوي که کور ولانی بیا بہت مخ کے که جمعات کی بیا بہت مخ کے که جس کی منس کی بیا بہت مخ کے او چه ال تمخامہ خوتا و درگی نو سیدہ بہتا باقی دخ پر شش اخلی منس بکے او که معمولی که گلیت تن راغی نو بیا با دیلتا منزو نشی هدل للعالمی دا طول مخلوق دا انسانیت دا پارا دا ہدایت مرکز شو طول پر متفق دی او خدای داسی وجیب آثار ور کرده ده چل تلال شنو که بادشاہ دیم دو سپین جامعه بیچولی او که گدا دیم دو بیچولی که بادشاہ دی سر بسر توری او که گدا دی سر بسر توری او که بادشاہ دی او که گدا دی نبا واسکت تو که چی نبا کوٹا چی نبا پتلون چی که تواف دومری یا دا حج کئی نو دی با دقا زی که دقا دو دا کفن پا جامو که تاویگی دا دا بیت اللہ برکت چی خانو گده یو زی کردی یو شان کردی
دادا بیت اللہ برکت تے چھے غریب و مالدان یو شان کری دی، دادا بیت اللہ برکت تے چھے مولا و امی یو شان کری دی، دادا بیت اللہ برکت تے چھے ٹول خلق پہ یو لباس کے کری دی، دادا خدے پہ حکم دی و سبب بیت اللہ دی زکا مادا بیت اللہ نو واغش، دا غد برکت چھے اسے و تا گورے اور سلے و تا پشاو گورے نو دیر لوے ثواب اور دیر لوے اجر دے. حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ اوزل تواف کو یو خز تواف کو مخی پٹو خو دیر خشتخ کل تواف پے کو دیر پہ اتمینان جنید بغدادی وی وی دی خز شیرو نوے پوچت آواز دا گیا دا زنانا آواز اسے مخکولی بی نو اغی آواز نورا مخکولی و نو دی بشیرو نوے نی پا ما دا دی خز دا آواز دیر زیاد بدو لگید ما ویچی دا خوب پا تواف که تا دا پا چگه لگه او آوازو نکه آواز دی مخکوله دی که مخ دی پت دی پا آواز دی خشتری دا خلکو نظر او دا خلکو ذهن تا تا متوجه شو دا گناه یه را بعضی خلق اسم ال تا که دا گناهو نکه یو سو گناهو نو پا که دیر که گی یو خد پرده نکه کلاو مخ گرده وی بس من کل رو رو خور یو رو رو خور نشتا پا دیکه پرده که دخپل نسبی رو نبا پرده نکه او چه مسلمان طول مسلمانان درونه در طول مسلمانان خوین دیدی نو چه رو رو خور دا نکا ولی جیس شو بیا رو خور دا نکا دی ولی بل سر جیس شو دا سی پا زول خبری دی رو رو خور دینیو بلکل تک تا خو سطر پکه پر از دی سطر بکه مخ دا خزو خکاری لیچه دا خزو خکاری اکسر پروان ساتی یو بل لمخ لخا مخاول شی شیطانی اثرات خو پکشتا کن عبداللہ ابن مبارک دلوی سالے تیر شوی دے دلوی محدثم دے او بزرگم دا زمانے تیر شوی دے او رابع بصریہ دیر نیک او بزرگ تیر شوی دا علماء لکی کہ یو دا سے زیوی چی ال تکی عبداللہ ابن مبارک گن دلوی سلیم ناستی اور سر رابع بصریہ گن دی خدا رابع بصریہ اگا نیکا خزاوا چی اگا پا خبا دا پیشے ہوا نو بید قرآن دا ٹکی ناغا دا خلی لسے نیرستی کوبا بیم غختی نو دا قرآن شریف آیات بیوی کلو وشربو ونا تسربو او دا دا او بو متعلق آیات بیوی نو بچی بی پیشو جدا خون بغوانی که دوره به ضرورت شو نو قرآن شریف که چه دوره متعلق کم آیاتو نو آغا به وی نو بچی به پوی چو چه دا خون دوره غواره او که دا بل سه به ضرورتو نو دا غی مناسب آیت به دخلی نستا نو بچی به پوی شو چه دا من دا مور خودی سیست ضرورت ته بی دا قرآن نا غی دخلی نتکی ندسته هر وقت به دا قرآن شریف آیت دخلی نستا نوی که دا غرابع بسریه گنده بزرگ خزای او دا عبدالله ابن مبارک گنده او بلکه دا غزر زیاد دا عبدالله ابن مبارک پشانت نیک سلیوی او دوال یوزه کی کینی نوی درین بگوری پک شیطان نستی شیطان سلی نپریده بر سیسا سمر الوی سلیو او پا یو تکی کم زیتا ورسو بیغمه نکو نو ال تکی خو خامخ انسان نو شیطان خپل سنگ چی اللہ رحمتو ننازی لیگی نو شیطان مزور لگی نو خذ پولاو مخ گرد مت اخکار کلی او دا طور نلوی مصیبت نن سبا خذ چغیم وی اوازو نم کئی خلق و تمخ کی دواب پزور کئی دا خلق و نظر زن تر آوان بی حجر اسود تا خذ ورنی دی کی گی پا غدوم را رش کی چه اگر از چه قسم ده سلی پکی نشی ورنیز ده که ده او دا خضو اصر نلو پتی پروتی و دا سرو پا میانس که دا سی گیری شی چه چغی و باسی چغی وی دا مستحب کار که حجر اتود ده یا خکل که یا دا خکل نکا پا دی خو سفر اخ نپریوزی خو که دا خکل که لک سوابی کار ده مستحب کار ده استعلام ده و که دا خکل اول و دا تقبیل نو اغی سر دا انسان سر و سرو سر زن جنگول خو حرام دی گناه دا نا پویه نن سبا پکی ویڈیو کیمری دی سیبا زانتے کیمری نی ولی او تصویر با باسی او تواب بکی نورو مرگرو توی دا ما پوٹو باسا بیت اللہ تا مخ کیو دا قصد الاس اچت کری دوا نکی اسے الاس پورتا کری ابل والا تصویر باسی چی خلکو تا داری یا کاریو کیو خیجی گوری بیت اللہ تا مہا مخ والعالم او دا دوا کو عبادت نا ریا جوڑا شو خلی نم دا ریا دا عبادت نا اسد نو اگی جنے شیرو نوی پوچت آواز جنید بغدادی و دیر اگو سرانا جنید تواف سم رخ کلے کے پیت بینان سر دیخ کتا کرے دی اور رو رو تاوی پا قلال قلال اور دا شیرون پا زور روی
نو دا خو ته ښه نه کېده څه خلکو نظر ځان ته ماته وی ما اغوا کې ورسره ودرېدم نو نصیحت مې ورته وکړه دین مسله ورته مې ونه کتل وی ما ورته وی چې خورې ډېر ښکلې طواف کې ډېر مزېدار زما راته خیال دی هغه زمانه کې خدونه رشنو خو دا اواز د ښځې عورت دی دا ګناه ګټي د ښځې دا اواز عورت دی دا ګناه ګټي نو مهرباني وکړه پټ وایه وی ما ته وی خزم د څوک ار څوک چې وا وی ما ته نیغ وکتل وی ما ته وی ته څوک یې ما وی چې زما نوم جنید دی او د بغداد یم خلکو خو پېژنده چې دا لوی بزرګ دی وی ته د چا طواف کې وی ما ورته وی چې زه د بیت الله طواف کوم د بیت الله وی ما ته وی چې ته د بیت الله طواف کې او زه د رب د بیت الله طواف کوم زما نظر د دې بیت الله نه د بیت الله رب ته دی چې ګوره الله هغه ذات دی چې د اکیانی مال دونه د برکت جوړ کړی دی چې زه د دې کارونو تابېږم پروردګاره که ته مې چېرته ولیدی ستا په حکم د دې تورو کارو نه تابېږم او د کم ځای نه راغلی یم الله چې ته وې چې تا نه به تاوېدم چې هغې کې به سونه خوندو وی ما وې چې سترګې خو دې راله وغړولې واقعی طواف هم په دې نیت پکار دی سترګې خو در اړو غړولې خو خپکېږي ما خبره دی ګناه ده شعرونه یې د ګناه دي بې جنۍ ده زما دې هم سترګې وغړولې آینده له به زما وس په زوره واونه دی نه به اوري چې سړی د بیت الله طواف کوي بیا تا سوچو کې چې دا بیت الله خو یو ده تیږو کوټه ده دا خو د کانو کوټه ده دې کې خو بل څه نشته او یو وړه کوټه ده او دې کې خو نه ابشارو نشته او نه پکې سو نشته خو دا حکم ما ته دی طواف چا کړی دی ولیطوفو بالبیت العتیق دا ما ته الله حکم کړی یا الله زه ستا دا بیت نه چې طواف کوم ماله سونه خوند راکوي څومره مزه راکوي پروردګاره چې ته یو ستا عرش وی او دې تاوېدم نه څومره خوند به کوو په دې سوچ طواف کول او په دې سوچ بیت الله ته کتل دا بیا د ایمان نښه ده یو ښځه ده یهودنه او خاوند عیسایی دی دا ښځه خپله قصه په خپله لیکي وی زم د امریکې یم یهودنه یم او زما خاوند د امریکې د هغې عیسایی دی نکامه شوه وی مونږ د تیلو په یو کمپنۍ کې دواړه نوکران او د تیلو د هغه کمپنۍ د وجې نه مې یو بل سره تعلق جوړ شوی وعده شو وی زمونږ تقرری په جده کې یو د تیلو کمپنۍ وه او هغې کې زمونږه تبدیلي وشوه چې هلته لاړ شي نو وی زه خاوند مې رالو جدې ته د تیلو په کمپنۍ کې خاوند مې عیسایی دی او د یهودانه وی جده کې به چې کله مونږ ته وخت مېلاو شو یا چوټي به وه نو مونږ به داسې بار راووتو بازار کې به وګرځېدو د سمندر غاړه ده په جده کې ډېر مزېدار سعودي حکومت پرې زیاتې خوارۍ کړې دي او د سیر او د تفریح دپاره یو ډېر اعلی ځای دی مونږ به راغلو وی ما به خلک لیدل په دې لارو کوڅو کې چې د خلکو سپین څادرونه ځان نه تو کړي دي لکه لیونیانو غوندې او سرونه یې ښکاره دي او په خپو کې چپل دي او سوازونه هم کوي دا به مې ډېر لیدل خصوصا د ایرپورټ نه چې دا کمروډ مکې ته ځي په دې به مې ډېر لیدل او ښځې به مې لیدلې چې ښځو به چا تورې بورقې او چا سپینې بورقې او یو شان مخونه ښکاره ما مې د دې خاوند یو ځل تپوس وکړو چې دا مسلمانانو کې څه نوې فرقه ده وکړو څه مسله ده ځکه نور مسلمانان خو دلته په دې بازارونو او مارکیټونو کې لګیا دي خپل تجارتونه کوي او دا یو ډله دین هم په دې روډ باندې بسونو کې روان دي په ګاډو کې روان دي او پیاده روان دي او د سړو یو شان جامې لري د ښځو بل شان او دوه څادرونه کوي نه کمیس ته او نه پتلون شته او نه پرتوک شته او نه بنین شته او سرونه سرتور دي چې دا څه مسله ده لکه په هر مذهب والا کې خپل خپل ډلې وي دا په مسلمانانو کې چې څه نوې ډله ده او څه شي وی خاون ما ته چې نه دا په دې مکی جدې سره خوا کې او خار دی او هغه خار ته مکه وای په هغه مکه کې د دې مسلمانانو مذهبي میله لګي د مذهب یو میله تهوار چې وته وای نو دا مسلمانان
آغا میلے لرازی آغا خپل مذہبی میلے لہ اور ادوی قانون دار چھے آغا مذہبی میلے لرازی نو دا جامع چھے لکہ دا سکانو پا یو خاص مخصوص رز بانی دا آغی خپل یو مذہبی میلے دا سکان دلتا گردوارے تا رازی او پاکستان تم پکی رازی او زی بل دیں نو دا ہر دا عیسائیانو خپل دان لبلدن پا آغی کی یو اختری او آغی خپل و گرجو تا زی او خپل اختر او مذہبی تہوار و تاوی آغا مناوی خپل اختر نہ دیکھنا لو اختر والا کوٹ اختر دا زمان ویو مذہبی تہوار دے مذہبی خوشحالی دا اپی نو پے وی ماتا میں خاون وی چی دی دل ترازی ردی او مذہبی مرکز دے او چی دی کلم اگا اختر مناوی اگا میلکی نرازی او دا جامع چی او دا مخصوص چگے وی نو دا انگریزان دا دے سیر و تفریح دیر زیاد شوقیان دے انتہائی شوقیان دیر دے سیر دیر زیاد نو اگا وی ما دا وطا ویچی یرا زوده چی دا مسلمانانو دا میلو گورو چی میله سنگن وی ما دا ویچی نا آغی خار تا غیر مسلم نپریدی واقعی چی تا پلار مکی مکرمی تا دی هر دینا چی رازی نو بودو نا چی دا حرم حدود کل شروع شی نو دا مکی دا خار نا بار نو ال تا که غاٹ غاٹ بودو نا لگولی غاٹ پانگریزه کم لکلی او پاربه کم لکلی ممنوع دخول لغیر المسلمین چی مسلمان با پدی دن ندی نو ال تکی داری موتروی داری روڈ نا زن لرودو نجور کلی نو غیر مسلم پاگی تاویگی او مسلمان دن ندی که مدینه شریفی نرازی داو بلکه مدینه کم نپریدی دا مدینه دا حرم ال تکیم دا غبونو نلگولی دی نو مکاو مدینه تاگی غیر مسلم بلکل دن نپریدی وی ما تا می خواهن وی چی دی تا غیر مسلم نسیر مسلمان دی وی ما وقتا وی چی دا سکار دیم دا دوی چند جامعه و تا مواتی دا ما مواتیم او دا ما شوق دا میله خام خواه گول روان بشون نو که پری خودو خواه او که پری نخودو پس برازو مون سواج دی خودو جیل که خم نا چی وی چی دی رخ خواهن میم شوق خودم که امری میمریم زن سر آواغشتی وی ما دا اغی دا آغا خدو پشان بور قپا سر کلا ما تا حق ساسانا اوی خواهن می دا اغی دا آغا احرامون و توی ارده پا بازار که می داویگی اغا شان جامعوا چولا اوی روان شده سیل پانیا یو ٹکسی سرم خبر اوکلا چه مون مکیتا بودا وی لینا خلا اغا را باندی گمانو که چه دا با مسلمان آلی سوک دکا دا امریکا که مسلمان آنچ ترازی امروحا جنو دا ار شکل که بخلق التینه قسم دے داسے دا بیت اللہ برکت تے تور بم پکینے و سپین بم پکینے خل بم پکینے و سر بم پکینے لنڈی بم پکینے و گدہ بم پکینے بودا بم پکینے و زوان بم پکینے عالم بم پکینے و بادشاہ بم پکینے اور طول با یو شانتاوی داسے یو بودا بابا پا تواف کے روانو دیر زیاد کم زورے ملے ٹیٹا و دا سے کوتک و سرم غریب معلومی دے دکا چی اگا کوتک ام دا سے دا زمون دا سے دا پراندہ چی سڑی و لرگی زان تیار کی دقا سی او دا غریبی کوتک و سرم او بلکل ملے ٹکے او دے دقا سے روان دے پدے دا غبان دے پا تواف کے او نور غریب اسم نوی خدا چی غوی چی اللہ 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 نو ما اگلے کے سوچو کو التریر خلق دا سے شکل جوڑ کی دا سوال دا پارا اگر گردی دا غزی شکل جوڑ کی نو توافم کئی او خلق والا پیسی مور کئی نو ما پیلا خپشو میں دا سڑی ارسو کی دی غریب دی او تواف کی نو ما یو سوریا لراواغشتل اگر بابا تا میں دان ورنیز دیکا میں چی دا پیسی والا ورکم چی بابا تا میں سنگ اگر پیسی ورکلی دا سی ماتاو قتل او اگر دا ما پیسو لی دیکا ورکلا او ایزا پیسو سوال لنگردم سوال لنگردم زلال گردم ایرا تو چکر دو میں وصر وال خودے روتن و نشم تلے وصر دیر پا قلار تا او یہ میں سلے ہو سوال لنے دیر آگر نو ما مرگرو تا مرگرو تا میو خو میرا دی سلی دا چگا با خودے نقبل ہے دالا بیت اللہ برکت تی چی دیم زان تر آخ کلے دی دا خوار چی دا کم لینا را گلے دی او دون اللہ دا دزلکی مینا چولے چی دی چا سر خبر قدرم نکی او دخو سوال نکو ما از پیسی ورکولے دونے اللہ پلکی اس نغلا پیدا کرنے چاہا از پیسی ام نقب نہیں از پیسی کسو اگدر کئی علا گناہ پکی نشتا نبی علیہ السلام حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ لے پیسی ورکولے عمر سے بوتا وی سیب مال مرا کو زمان بل غریب لے ورکا وی تیوالا تی پخپلے غریب لے ورکا نو کبر نہ دیکھ کسو چالا سا حدیہ کے توفہ کے پیسے ورکی نو آغا والا غشتل جیز دی فاغا پا دی وجوانا غشتل چھے کدا زماخ پل گمان دے کدا مارے غشتی وکی ریشے بل ورکڑے بے بل ورکڑے بے بل ورکڑے بے نو بس دلین ایزان ساتھو
مهده بخلی نقبل اوخو. عبدالله ابن مبارک وی و یوزل لکور سخت گرمی وی ویلاس گرمی وی چه زده کور نبار بم نشوم وی نخلق وی شو نکل آروجا که چه دل تک گرمی وی سخت گرمی وی وی دا وقت داسی دا گرمی وی چه پده لارو کسو که و پده اونو که مارغانم پر نوی دسی گرمی وی دی گرمی که دا مارغانم بیا پر نوی دسی گرمی بس داسی ولی که چه اور را وریگی وی دا دروازه نبار اصر اواتم دا دروازه نبار یو غطه لار و دا غیر خواکی دا ما کونم وی چر اواتم نو یو سالیو شل دی پخپو بانده او دی کناتو تی زن لسا توکلا پتای چولی دا او زن توخه یو روان دی وسم پا دی فوتفاتونو کسازو کیالی نو بازی کسانی پا دی لاسو زور کئی او توخی گی وی چی ما دی شل تاو کتل چی دی خو پا دی کناتو زن توخی او پلاسون زور کئی او چی دی مختم ولو قتل دا مخی تک سور دی دا گرمینا تک سور او خوالی دی داسی روانی دی چی شول پور دی دا خوالونا وی دا ما پی رحم راغی اکثر داری سری باندی او خلق گمان دا سوالگری کئی وی دا ما پی رحم راغی چی دا سو غریب دی او سوالگری دی او پا دی وقتی دی خو بیا من پی سو رحم راغی چی دی کورتا بیٹکتا در نکب و پیوس کم او یو پوٹے بے یخ کم ما او دا لانے کان خلق خلق پی جنی وی ما او تاوی چی مسافری وی او وی ما او تاوی چی رازا یو پوٹے دمشا چر تروانی وی سفر کم وی ما او تاوی چی سفر کے وی یو پوٹے رازا دمشا ما سر یخیو بوس کے او چی کلا تا موسم مزدگری شی نو بیاد آغی نپس با دیخپل سفر شورو کی خوزی چتا وی بیت اللہ لروانی ما بیت اللہ لزم و خدایا بیت اللہ لزم تبا کل رسی وی ماو تو چی ترازه بیت اللہ لبا دیخ وی ما پا دیخ پل لکی وی چی زبولا دا سورلی بندو بسو کم چی تا قافلہ کی بیوا چو ما قافلی خوزی کن او سورلی چی تا اوخ باندی پا کریو نیسم یا سورلی بندو بس بو کم چی تا دوم را شوق دی نو دی با پاگی کی واجو وی ما تی ترازه خدای با دی بیت اللہ لو رسی او گرمی دا و ما زیگر پوری و پوٹی و ما سر دمو کی وی ما توی چی عبداللہ ابن مبارک ما خو پتا او ریدلو چی تری رو خیار سلی غستان و قمقل سلی بلنیست روی قمقل سلی وی ما چی ولی قمقلیم دا سورلی بندو بس دا لکم لگون دی با یخ شی وی عبداللہ چی سوک دی و ما شوقی پا طلب کی روانی نو وقت نزایا کئی اگر سورلی تا و خانو تا نظر نکی زان رسوم زان تا لار نزده کم سپتا لگیوخ پیدا شو که پیدا نشی او ما زگر و ما خام بزی سفر کم درواز منو کم دا حج موسم برا ما نتیر که زخ پل کار کوا وی سالی لار می چیزا چیز دی خواقی کوا تک مخصور مخ دینی ولی دی خوالی دینا بیگی روان شو زمانه تیره شوری را او دغه کال زمام نیتو عبدالله ابن مبارک و جزم لار شم او حجو کم وی لارم حج لخدا سلی می یه رو مایی چی دیخو بایی او دو سلور میل مزلو که بیا چی تا دیت لیشی اصان کار خونه دی وی چی حج میو کم او در بیت الله شریف تواف میو کم او بیا لارم او در شیط تا توافی زیارت و توی در اختر پرود دا کئی بیا لارم انو در اختر پدی دوی مورد بانده میم جمراتو ویشتن لشیطانان چه و تخلقوی او پدری ممون ویشتن او اخیری که ما جمره دا داغی نمخ که او بلا جمره را دی وی دقا زی که اوز خلق را غونده دیر خلق را غونده اگه زمانه که دون رش بنو وی من چه دا سچلی چه دا خلق را غونده وی زور علم وی چه سنگ والم یو اوز خلق و لاسون پورتکری دوا که من چه دا بسو کالیم با دوا که یا ارسو کی دی وی چی ما پا خلقو گدان وردن نکومی قتل اگا شل لگیا دی لاسی پورتا کری دی او جاڑی اس دوا کئی نا شل او سوئی او خوب نا دادا اختر لنبی رو درشتی لنبی جمعری ویشتل لنبی شیطان دا سیونی و وی اللہ تا تا پتا دا چی دا کم زینا ستا دی کور لرانا تا ما تا حکم کری دی چه دا ما دا کور دول کور دا بیتی عتیق دا دی توافو که نو خدای دیر پا تو خیدور آلم دا سورلی وسمم نو
چې پسور لے راغلی وم او ډېرو میاشتو کې مې تا له خدای ځان را ورسوم ستا دې کور نه تا ته پته له خدای نیت مې صرف دو چې ستا له دې کور نه تاو شوم بیا خدایا لاړم مینا ته اجیان تلل زه مو سره لاړم بیا اجیان تلل عرفات ته پسورلو په اوښانو ګورې خدایه زه په توخېدو عرفات ته لاړم بیا اجیان لاړل مزدلفې ته او په مزدلفه کې شپه وکړه ما هم پکې شپه وکړه اجیان لاړل طواف زیارت یې وکړ ما هم پکې طواف زیارت وکړ اجیان لاړل د صفا مروه په منځ کې منډې والې ما هم پکې خپل ځان وتوخوم اجیانو شیطان وویش ما هم الله شیطان وویست اوس الله اجیان قربانی کوي ما سره پیسې نشته زه قربانی په څوکم څوک ګډه لالی څوک اوښه لالی څوک غوا لالی څوک بل شی لالی څوک بل شی لالی الله زه ډېر غریب او عاجز بند یم ما خو وس ته کېږي که د ما وس کېده نو زه به په اوښ په کرای کې ستا د کور نه ناغلی یم هېڅ وس مې نه کېږي او خدا یو درخواست ته نه کوم بس نور اسم نه کوم نه دا در نه سوال کوم چې ما له جنت راکا نه دا در نه سوال کوم چې ما د دوزخ نه لرې کا نه دا در نه سوال کوم چې ما له د دنیا راکا او ما له فلان کې شی راکا ما له خپې جوړې کا الله دا سوال در نه کوم الله یو سوال در نه کوم چې دا اجیان لل لګیا دی استا په دربار کې استا په در کې څاروي لالی او دا غوی قرباني قبلې نو خدای زه د خپل ځان قرباني تا ته پیش کوم زما دا قرباني قبول کړه بل وس مې نشته وی دا ټکی او وی او ای دا لاسونه پا مخ نور اخ کلی چه او سلگه و والاو مر پاس چه بیٹول خلق پا قبر پسی منده بود سو پی غدا پا چاییه او سو پی مالگی چاییه او سو کی مالگی سٹیه او سو کی لطاویگی تی الگه دا سالی چه پرون جم دی انو چاہتا پوست نکاو دمونگ دا خلقو پا نظر که دا قبر پرستی لی رضیاتا را دار یوشی اخپل حدی جم دیو نیک سالیو ورغلی بو وزی پا بری تی اغشتی وا دین بری تی زدکلو صحبت ولی کلو مجلس که بو سر ناس بی نو آغا که نورت لی خوچی اس وپاد شو بس دنیا پی ورماتا دا اس سایب مال گی دیو قسی دیو پیسی دا شید یاد تی نو داوی چی دا مسلمان و مزاج خو ما تا معلومو نو ایما پلکی وی چی دی کوٹا که در نجور دا چا قبر دی او دا خلق اگا قبر لرا غلی او دا غیر تاویگی را تاویگی او چی دا بدا چا قبر دی کوٹا که سری وی دقسی من یو طرف تا ادریدو خاون میم ادریدو او زم ادریدم او دا خلق لگیا دی سوک لبیک آواز کئی سوک دعا گانی کئی سوک جالی چیغی وی یو جیبا منظری یلتا سوک جالی و سوک چیغی وی و تاویگی یو شانتی دا خلق طول زیرازی و تاویگی زیرازی و تاویگی زیرازی و تاویگی او زو دا خاون می دقسی یو گرتا ادریدو او دی کوٹی تا گورو پا دی سوچ کیو چی دا سشیده د دې کوټې دا څه کوټه ده چې دا ټوله دنیا دې را روانه ده او دا څه کوټه ده چې دا خان او غریب او مالدار ټول ته یو شان تاویږي او چغې وي او دې کې څه دي چې دا خلک جاري او بعض خلکو غلاف نیولې دي او هغې ته ورته رغالوتي دا منظر ممکن وي زه ولاړی یم خاون مې ولاړ دی الله تعالی او زما په دې لکې یو تاثیر پیدا اثر پیدا شو هغه اثر داسې و چې بس زما د زړه دا سیستم بدلی در اولو او زما دی لکی سه نوی نوی خبری را تلیل شروع شو او نیخ دی بیت الله تا گورم او یک دم می زلو بدل شو او در زلو بدلی دو سر فورا جلال آلا او زی پا دی بانی پوی شو ما که دا یو برکتی دیده در اللہ در تجلیات و در برکات و در نازلی دو یو مقام دی بس دا آخری زیده بس چې سړی ار دی د منډه ووی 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 نو آخر ځای د انسان هم دقه دی زما زړه اوس دا وایي نور څه ما ته پته بیا نشته چې دا څه شی دی خو زما زړه دا وایي چې د دې کوټې د الله سره یو نسبت شته د دې کوټې د الله سره یو ربط شته د دې کوټې د الله سره یو مضبوط کنکشن شته او دې کوټې له خدای یو ډېر لوی عزبت ورکړی دی عیسایان او یهودیان خو خدای مني پا دی سوچ که پروتیم اولو می بدلی گی چه دا خواقی دا دی کوٹه والا دینم ما تا سوچه دین خکاری دی کوٹه تا چه دا خلق کمرادی و تاویگی تی دا ما تا سوچه دین والا خکاری او بلکل دسترگو نمی اخکی روانی دی او دا سکتنشتا چه خاون نتا پوسو کم دوم را حیبت که پریوتم چه دا مخ علو ما چه دا دی خاون نتا پوسو کم مخ نشم علو لی خبر خلین او بازم چه خاون چه سریا ما باندې خوصه چلو شو زما زړه کې هوڅه بل سره عالل خو لیکن نه مې د خولې نه خبره وځي نه مخه لولې شم نه مې لاس حرکت کی داسې یو کیفیت را باندې راغی
وی چې ډیر سات تیر شو خاون مې دغه سه ولار دی او ما دا مخ داسې په یو طریقه والو دی خاون ته مې داسې لاس یولو او مې قتل وی خاون مې داسې بق بق ګور لکه دلی ونو هم جاړي دا غم د سترګو نوخ کې روانه بالکل یو شان جاړي نو چې لږ سات تیر شو نو خاون ته مې سړیا څه محسوس ہے وی ما ته وی چې خزه انقلاب محسوسوم پړه کې څه محسوس ہے وی ما وی چې زما دړه دنیا بدله شوی ده زه څه بل څه محسوسوم ته وایه ته څه محسوس ہے وی ښځې چې ته څه محسوس ہے زه هغه محسوسوم زما زړه هغه نه دی پاتې چې مخکې و زما زړه دا وایي چې دا دین چې دا کم دی بیت الله سره تعلق لري دا سوچه دین دی زما زړه دا وایي چې دا بیت الله سو عظیم بیت دی او د الله تعالی رحمتونه او د الله تعالی برکتونه په دې را روان دي او داسې د ما دا زړه دا یو کیفیت بل شان کیفیت محسوسوي د تر هغې ال نشم ویلی د هغه خبره دا بعضې امور داسې وي چې هغه په زړه کې پردي سړی د هغې ال نشي ویل نشم ویلی د تا خو دومره ده چې ښځې د زړه دنیا بدله ده دا کور رښتونې کوم دا کوټه رښتونې ښکارېږي او دې سره د الله مکمل ربط او نسبت دی او دا د الله د مضبوط دین دی چې دا خلک تاویږي وی ام جاړي او زم جاړم اوس به څه کو سړیا څنګه چلو کو وی قسم دې که دا هغه ځای نه مخ پوچته کړې وه یو سړی مسلمان د مټه ونیو را دې خوام کو چې را دې خوام کو نو مونږ دې تپوس وکړو انګریزي در دي عربي در دي او عربي خو را دي دلته راشه مونږ چې یو بوټی کښېنه مونږ دته یو درخواست کو چاته وایمه وایه څه وایه مونږ غیر مسلم یو مونږ ایمان مسلمانې دل غواړو دې بیت الله والا دین څه شی دی وی اسلام ستا کم مذہب دے اسلام خا خدای دا پارا پا دے اسلام کی سنگ داخل شو پٹ گندیم پوئے کا سو چلو کو اگوی چی دا خواسان کار دے نسا کلاو گواری نسا زمیداری گواری نسا تجارت گواری ما مولی گندے شے دے سو شے دے نوی کلمہ شادت راتا خورا اشہدو ان لا الہ الا اللہ و اشہدو ان محمدن عبدہ و رسولہ وی پا ولالا ولالا پا جلا کیا گا کلمہ شہادت مام ہوئے او زمان خاون دا مام کلمہ شہادت ہوئے او بیام تا تپوسو کو جدا سشے دے دا وی جدا بیت اللہ دے اخلق چی منس کی دے تمخ کئی او سو مختصر گوندے دا بیت اللہ تاریخ را تا بیان کو من با سکو وی دینے او تواف ہوکے تواب سے توئی چلے رہتا ہوں خوچی دی بھی حجر اسود دی دغل تاغی تبا مخامخ شے او بیا با وی با اران مخی شو مونگور پسی شو او حجر اسود تے بوت لو وی چا غیتا مخامخ ادری دو دا سے کرن تے راک لگا بجلے چی چالے شاٹو رکی دی زلے رہ دا جو درز راکا او خدا یا پاک دا سے شے دے دا گوری رونو حقائق دی ستا دا امریکی لوی سینس دان اغا سینس دان چی اغا سپومی تبر خطر دی اگر سینس دان چی سپومی تا برا خطلی دی اگر چی کل دا سپومی نا رکوز شو نو سیاحت کو نو چی مصر تلال نو پا مصر کے بانگ وارید لون بیوی چی دا سنگ لال ما دا سپومی نا رکوز شم نو مصر تا مصر دا سیاحت زی دا طول انگریزان را دیا گیتا نو چی جاز نکوز شم سنگا نو ما بانگ وارید یہ بانگ می واردو او حیران شم مرگرو تا میوی چی لکا دا سشی دی دا دا مسلمانانو دا منز بلن دا مسلمانان منزل دیتا برابلی منستا وی اگر طریقه ماوی چی بز خو بل دیتا نخوز ما تا خو کلیمه خواه حالکه سلی ونی کروغی وی قسم پا خودی چی پس پومی می قدم کی خو دا بانگ میل تا ورید لیده سپومی تا او ختم او قدم میکی خود دا داواز می ورید دا چی دا کمی دل تا ورید دا مال تا ورید خود نپوی نشم چی دا سشیده می دا با دماغ و گلو کسی گونج رازی نه پوهېدم اوهو دا هغه شی دی هغه سینس دا تاریخ دی لیکلی دی کتابونو دی لیکلی رسالو دی لیکلی دی او مسلمان شو هغه سینس دان ستا په انټرنیټ هم شته تا په انټرنیټ څو ګوره دا هغه سینس دان نو دا هغه خپل مستقل دغه هم شته څه ورته دوی ویب سایټ ورته وایي که څه ورته وایي دا هغه سړی مسلمان شو امریکې بالکل ډیوټی نه وویسته چې بس تب دغه نو دیوانه مزغ دی خراب دی دماغو کې دی دست شوی دی مزغ دی خراب دی دا وی چې حجر اسود لور حجر اسود نه بیا هم طواف وکړو بس هغه یهودانه وی زم مسلمانه شوم او عیسایی مسلمان شو خاون می و افسوس دا افسوس کی افسوس چې مسلمان د خدای دی کور ته په هغه نظر نه ګوري چې خدای او رسول وته کم کور ویل دی ډیر افسوس دی که مسلمان دغه د خدای کور ته په دقه نظر وکتل کم نظر چې د الله په علم کې دی او کم نظر د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم په ذهن کې دی دا مسلمان به بیا دا مسلمان نه دا بیا بل مسلمان نه
دا به د سوار لسمې سدې مسلمان نی، دا به د لومبې سدې مسلمان. واقعی خلک لاړ چې طواف وکړي په کیمرو ټس او ټس، دا خو طواف دی وکړه خو ریا دې ورسره وکړه. ښځو ته ګوره او ښځې سړو ته ګوره، او په ښځې یو بل سره ټیلونه وه او سړي سړو ښځو سره ټیلونه وه، داسې خو نه ده کنه. او ما شل طواف وکړل، ما پنځوس ته کړه، ما سل وکړل. یو دوه رکاته منځ وکړه خو قشته وکړه، د سلو نه دې بهتر دي. یو طواف وکړه خو مزیدار وکړه، قشته وکړه او جاړه خدای ته، الله ته زاری وکړه. او دا زړه کې راوله چې خدایه ټول درونه مې پرېښې دي، او دقه در لا راغلی. یو سړی به ګرځېده، هغه به ویل لبیک لبیک لبیک. او یو بل بزرګ ورسره خوا کې ګرځي، نو ده ته برابره نه چې لا لا لبیک ولا سعدیک، ځکه بعضې لبیک سره دا الفاظ هم شته چې لبیک او سعدیک والخیر کله فی یدیک والرغبه الیک، دا الفاظ هم پکې شته. نو هغه به ویل لبیک وسعدیک، وی لا لبیک ولا سعدیک، دواړه دې نه قبلېږي، دا نه قبلېږي. نو هغه سړی ورته وی مرګري، دا ته چې لبیک لبیک وی، دا آواز خو تا ته کیږي، مونږ خو چې دا چا ته کیږي، دا خو تا ته اوري. وی اورم اورم باقاعده، دا کله داسې ته اوري؟ وی ولس کاله مې وشو، ډېر ګناهګار یم، ما ته پته نه قبلېږي، راغلی مو تاویږم نه، مې چې نه قبلېږي ځان سره ستړی کې زه چې ته بیا بل خوا ده بل څه کار کوه. ولس کاله کې دې قبوله نه شو، دا چغه راځي ځان ولې کړی؟ وی ما ته وی چې زه خو ګناهګار یم، ډېر ګناهونه مې کړي دي، او نور درونه مې پرېښي دي، او دا راته آخري د خدای درښکاري. کله دې نه بل دری وښایه، هلته ځم بل در کې وښایه، ځم پرېږدم خو نه، خدای پرېږدم نه، لازمن زه ځم، او دا الله سره زه خامخا جوړه کول غواړم. خدای بی جوړ لکه یو سړی دی، او چې څوک ته خپې او دی ولا جرګي بوزي نه رضا کیږي، بله بوزي نه رضا کیږي، بله بوزي نه رضا کیږي، بله بوزي، اخره کې وی یاره مړ مې دي کېږي کور ته ولا ورده پس اچا. او دروازې اته پټ شي د کینې دروازې ته، نه زما رورت بخیبا مافی بکیو کنه کې بدل ته پروتې مې چې سر مړ وجنه مړ مې کا. نو سړی خامخا شرمېږي، نه ما خو ټول درونه پرې خو دلو د خدای دې در لرالم. اوس که د دې نه پتا ته بل در معلومې خای چلته پسې لاړ شو، ما ته خو بل در نه دی معلوم. قبلی او کنه قبلی، ما نه خپل خپل رب ز خپل رب راضی کول غواړم. دا سوچ چې انسان راشي چې د خپل رب راضی کوم، وای چې دا ټکی د خولې نه اوته، نو چې دوی لبیک وسعدیک، نو د بره مو د سره ډبل आवाज راته، لبیک وسعدیک لبیک وسعدیک. نه دا جوړ کا بیت الله لذین، د بیت الله سوچ دا جوړ کا. دا نه چې اجبو کوم عمره بو کوم رابه شم خلک بل تعمیلو نه چې او اجي صاحب راغی عمره والا راغی، او چې یو وجو کوم ځان ته باجی صاحب ویم، او چې دو کوم ځان ته الحاج ویم. لکه الحاج عربي ده، پښتو مونږ ته اجي وایو. مونږ دیو که چته چاو نه چې مسولی صاحب روزه دیولې ولا چته چاو نه چې صائم صاحب زکات ته ورک چته چاو نه چې مزکی صاحب او حج لاړې. ایو سړی نوم سره ګډ وړو، نوم یې ګډ وړو، هغه نوم یې دته نه نو لال حج لا، نو چې حج وکړ چې د حج نه واپس راغی، نو چا وته خپل زوړ نوم واغېشته د ورمنډه کړې مرې نشتا خدای بې خو باسا لکونو روپۍ مې ولګېدې چې عجیبه شم نوم به مې بدل شي، نو بیا راته زوړ نوم الې. نیت دا به نه کې. حضور پاک فرمایي اخره زمانه کې بعضې خلک وي او حجونه عمرې به کوي، یو ورځ یو کال به عمره نه قضا کوي، یو کال به حج نه قضا کوي، خو مقصد به زما د الله رضا ني، مقصد به دی چې خلک وي دو حجونه مې وکړل دونه عمرې. او قسم مې دی الله په داتې جومات کې ناست یم، د ډېرونه مې واورېدل، دا مې پلان کې حج دی دومره حج، دا مې دومره عمرې وکړې، فخر او افتخار کوي او ریاکارۍ کې، دا به نه کوي. بالکل حج دے او که بس دا خو خدای دې یو عبادت وکړه، خدای دې لوس درکو پیسې درکړه یا بل دل داخله وکړو بویا اتلې، او لاس وکړو کې طاقت د خدای شکر ادا کړه. مشمیره چې دوه مې وکړه او پنځه مې وکړه او شپږ مې وکړه، قسم په خدای مورې درې دي، دا مې دویم دونه حج دې، شپه مې لسم دیو، دا مې اووم دیو، دا مې تم دیو، دا پلانکې دیو، دا ډنګرې دی، دا به نه کې. مقصد به دې د خدای د تلو د کرسی شابه الله تا سره جوړه کړو، ستا کور دی خدای پکې اوسیږي. نه د بیت الله دا نسبت الله ته دا د عظمت دی، دا د تعظیم نسبت دی، دا د دې نه دی چې ګنې خدای په دې کې اوسیږي. خو یو سړی چې د چا در لذي، نو د خدای خدا سے کور نه چې پکې اوسیږي، نو یو مونږ له یو اندازه مقرر کړل، دا دغه لاړ شي.
دا حجر اسود کل کا الحجر الاسود یمین اللہ فی الارض. نبی علیہ السلام فرمائی حجر اسود پر مخدد مکہ دا سی دے لکہ دا خدای خیلاص چلی کل کو یو صلی چالی لال چو لاس والا کل کی بعد پدی زان مطمئن کا پریزان مطمئن کله کہ جدا اللہ لاس میں کل کا او دا چ در لورل دا زان مطمئن کله کہ خدا در لورلم لیکن یت دا کہ خدا ز گنہگارم تدیر ما خپکڑے مناسب نو کہ تم خپکڑے وے اللہ ما سر جوڑو کا اللہ ما ناراضی شاہ تر بیت اللہ برکاتو تبیا گورا دا چ راضی بل شان برازی اغه سے بنی زکا علماء و چ دا حج دا قبل دو در نہ خید یو نہ خیدا دا کہ التا کم کانی شیطانان پیولی دا غیبی دا چا غیب شی قبول او دا چا غیب نشو ندی قبول خو آقا غیبی دل خو پتہ نی لگی ممتا اللہ تا پتہ لگی دے من خیسرا کہ دا غا دے نراشی نو عمل بے اغسی نی خبی دا مخکن بے عمل خی او درے من خیسرا چی دا بیا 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 لکی گی راشی دا بنا وی تو سرین جا تپوسو کو حج دیو کو وی امی که خو بس خدای ریتے ساتا آقا غریب دیر کڑے دلیو کا نا بیومی که بس خدای دی دتا نخی خدای ری تساتا او بعض خلق دا غزیر سخت و قیسی خلقو دا گی غلقی اری شیطانان دیو گوری مکہ و دا گران کار دیو پیادت دل دیو توا پول دیو پلان که او یه زمان خو دا تجربه پا بنیاد دتا بیم که دا صوب دا آغازی دا سختو خبری دل تا خلقو تا کی او دا خلقو لی اری کنا دی ال تا بیلدنگونو گی پوی دی تش خوبو نیکلی دا تش کدور آغازی دی کدو تره و کدو اپس را گی دا جدیر پا کی دی قسم نتش کدوان دیو کدوان را دی ال تا بیت اللہ تم ننزدی کی گی یو سری نمی تپوسو که مدینه منور که اللہ دا تگوا کم پا مدینه شریفه که را سر ملو شو حالا که کل را غلی پلانکیر ود را غلی شابسه شابسه دا غلی داسه و تبیلی که گی حالا که حرم نبار موزخا منزون پا حرم که نجی حرم تا خوب بس پر زیارتونو کردم ال تلالم قشه بدا شروع که پلان کی دی تلالم پلان کی دی زین فکت تا زخو دل تا کوا می سلام کوا وی سلام سکم زیده یه لکه زی کلا ما زیگر واپس زم اوهو تر آغلی مدینه که دوم روی تی سلام نپیجنه قسم پا خدای که دا حضور پاک سلام لور غلی نو ور غلی سلام لا چه تپوس میو کتی وی گرا وی دیر لوی رشو اگه دا که خلق للی او زیتا خو دیر لوی رشو واپس شو ما ای تم ای خدای دی مردار کم خوارشه و دل تا دیو پیندش پاک سپیڑی وام را غلی سر پارید کدو کدورا غلی سر پاره پیسے دے ورکڑے تا ټول خلق مړ شو څوک پکې مړ شو اوس یې کم وخت بیا د یو اجی صاحب دی په خدای مې قسمی زمونږ د دې علاقې له شیر پاو هغه اجی صاحب مو سره مرګره کې مې دا سړی بوز او سلام پی وکا تو غرق دې ظالم دومره راغی ته پیغام شرمېږي نه دی ډیر لار شیلتا سو د لار شیلتا کې سامانونه والی او دا شیلم او دا لم او زم پلان کې لبالم او ډنګري لبالم د دنیا سامان روان سره په مخه کې او دا غدې نه به ټلیفون به وکړي او شا به مې خلاله کو غوالاله کو خیرات وکړو دومره روجې پخې کا او پری ایئرپورټ کې مونږ وینو په ایئرپورټ کې چې کوزیږي صاحب ویډیو کیمرې راغلي او پلق او پلوق دی ولې پنځم واده وو یا د مور واده یا د ښځې واده خدای دې بېخو باسه حج د مریاکاري جوړه کړله او د حج نم د دنیا یو رواج جوړ کړ او د حج نم یو د دنیا یو فتنه جوړه کړه او دومره نم یو فتنه جوړ کړ دا خو عبادت دی تلی جمعه کې مونږ کې چې دی نو الته بخیراتونه کوي تلی جمعه کې مونږ کې ټیک ته سفر نه چلا چې نو سنت دی چې تلی خیرات وکړي ټیک خو خبره ده یو بهترین سفر د خیرات څخه ګونه نه ده خو د مون خلک وي دریه کارو لپاره خیراتونه دي او چې مونږ یو کنو خلک چاته امین چې جوړه غاړه کې د تسهیلات چوي مونږ یو ک نو چې حج نه راغی حج یو عبادت نو دبر تاسو امین چو امین نه په قبر باندې سیرات چې خدای دې مردار کی دا ولې نه مون خلک د دین نه لري شو څلور نیم لکه او پنځه لکه روپۍ دی او لکه ډتلې غرضولې خدای دې پاره که حج کې او کوم رکه صرف نیت دا وکا چې مان په الله راضي شي صرف نیت دا وکا چې دا خدای در لازم دی ماته او ظاهري در خولې دي چې ما سره خدای جوړو کې مان خپه شوي دي او طواف د بیت الله وکړ طوافونو کې بلډینګونو کې مکه دا ټول بلډینګونو کې پراتیل ته خوبونه کوي او ټول په بازارونو کې ګرځي او کله یو شي او سالم نه بازار ته چلار شي چې الته کې څه اخلي کنه نو زر ګوتې شمیري زر بوله ورکی زر بور کی دا خو په دو ریاله چیدا او دو جمع تیس شپیتر روپی یو کپ نو زر واپس شي
ضربه وای پش پیتر په یو کپ چه ده ضربه ده وای او چې ډوډۍ خوري لکه دا خو په لس ریاله باندې یو ترکاری یو پلیټ شو په لس ریاله ولږه دېرش کښې ضرب ورکو 300 روپۍ او هو بیا نه تېرېږي بیا نه تېرېږي دا شی پکې نه کېږي هلته یو څه دلته بل څه حج یو عظیم عبادت دی عمره یو عظیم عبادت دی طواف یو مذیب عبادت او بیت الله د هغې د برکت ځای فیه آیات بینات مقام ابراهیم د خدای د قدرت نښې به پکې وینې دا ما چې د تکمیلیت وي په دې نیت ورالی مولانا احمد ریجان صاحب به یو شعر وی کہاں میں اور کہاں یہ نگہت گل نصیب صبح نسیم صبح تیری مہربانی مولانا احمد ریجان صاحب رحمه الله الله دې په قبر انوار نازل کړي خشته بیان به قسم دې ښکلې بیان به کړو خشته خلکو له به خوان ورکو نو هغه د خولې نه ما درې څلور ځای ویلي کہاں میں اور کہاں یہ نگہت گل نسیم صبح تیری مهربانی چته ځو چته دازه دا خدای ستا مهرباني ده چې دې بیت الله له سړی راشي نو مقام ابراهیم چې ابراهیم علیه السلام بیت الله جوړو د هغه د خپو پکې د ګوتې د بند عمره نښې دي دی به د قوازې کار کو په لفټ کار به کو پورته کېده ښکته کېدما او حجر اسود دی ملتظم دی دروازه د بیت الله شریف ته صفا ده مروه ده د صفا مروه مینځ کې د منډو ځای نه دی غار حرا ده جبل نور غار ثور دی بیت الله دی او مزدلفه ده او منا ده او عرفات دی دا ټول ګیر چاپېره د بیت الله میزاب رحمت دی او حرم دی او یو منځ یو پلک دی یو پلک دی یو منځ دا برکتونه نور څه ته او بیا ظاهری برکات هم د دنیا ډېر دی چې ابراهیم علیه السلام د الله نه دعا وکړه چې پروردګاره دا په میوو باندې آباد کړې نو قسم په خدای په میوو آباد دی یو ملګری راغی ما ته وایي وی بیت الله کېر څه شته مېړه که یو شی پکې نشته وی څه پکې نشته میوږي پکې نشته هغه ما ته وخاندل وی مولوي صاحب ته جوړ دا شنه غر وږو پسې دا مردان دا لاکه نه مې اسې مې وږي پکې نشته وی راځه نو مخامخ د بیت الله ته مخامخ یو بلډینګ دی بن داود بلډینګ وته په هغې ور دننه کړم وی وږې غواړې که د وږو دانې غواړې مې څوک به ته دانې وباسي دانې پکار دي اس به سړي له پیسې ورکړې او قسم په خدای دا پاخو وږو دانې نه دي دی ګوتې یې راته ډکه کړله وی واله نو څه پکې نشته پخوا به مونږ وی ګني پکې نشته اوس غټ غټ دوکانونه دي په هغې لیکلي ګن نیکا جوس په اردو کې هم پې لیکلي دي ګن نیکا جوس او ګني لاس پکې میلاویږي کم سیز دی یو سړي هلې په هوټل کښې روټۍ وکړه چې هوټل کښې راله روټۍ وکړلې ده هغه را پورې خاندل ده هوټل کښې راله ډوډۍ وکړله ما ته وی روټۍ نو چې زه ورننه وتم هغه هوټل کښې مې هغه سیزونو ته وکتل نو نېغ لاړم په کورسۍ کښېناست وی ځان له راواله مې څه راواله دا خو دومره سیزونه دي او مختلف قسمه سیزونه دي کښې څه راوالم دغو 50 شپې دومره ځای کښې میز لګېدلې و یاره بلا مبالغه راته یم لکه زموږ د جومات نه وګدو دا جومات نه ګېر چاپېره ترې خلک تاوېدل په نړیوالي تنګ و خو دونه به وګدو لکه جومات ده وای زه راوالم څه مې داسې کار وکړه چې تا ته کوم شی ناشنا ښکاري بس هغه راوالم نو ما ته یې وویل هغه دغه به روغواړو بېره هغه نه به له لفټ راوالو نو چې ستا پکې څه شی خوښي ما وې ښه بېره یې راوه چې مې وکتل نو څو څو قسمه غوښه او چرګان او سبزیانې او د دنیا مې لکه دا یو شی مې پکې خوښ دی چې ته مې نه دی خوړلې دا راواله هغه د اوسې غوښه وه د اوسې غوښه نو هغې کې بیا د اوسې غوښه نو هغه ما ته هغه پاڼه راواړوله ویده وګوره د اوسې غوښه کم قسم غواړې مې کم قسم څه یو په سیخ کښې سره کوي یو په سکرو سره کوي یو په دې کښې پخې یو دې کښې پخې مې خدای ته وګوره مه مې خفه کوه سې دې له بشیر په کار دی دې له بشیر په کار دی زموږ دومره وجود نه دی چې دا هر څه زم کړي بشیر جان وله په کار دی هغه خوشطبي مې وکړه مې به څه راواله کنومې شی د ابراهیم علیه السلام دعا باندې رنګ فجعل افئده من الناس تهوي اليهم خدای د مسلمانو زړونه وتمایل کړي رښتیا ووایه د ستاسو په زړه کښې د بیت الله ارمان شته که نشته خدای م ټول وله بوځه دا د هغه دعا ده ورزقهم من الثمرات خدای میوې لې وله ورکړي نو علما لیکي چې میوه ډوډۍ پسې خلک پس خوري ډوډۍ پکې پخپله راځه ورزقهم من الثمرات میوه د ډوډۍ نه پس خوري ډوډۍ پکې پخپله راله او میوه د جوس نه پس خلک خوري نو جوس پکې پخپله راله
او میوه د دنیا د نعمتونو نه پس خلک نور پکې ارسه په خپل میوه اخره کې خلک خوري ارسه پکې راځل. نو الله دې تاسو ټول بوت دی کې دا بیت الله ډېر لوی برکات دی. مونږ ته دلته برکات را رسیږي دلته دې بیت الله ته چې مخ کړو لمونځ هم قبول دی، او که دې بیت الله ته مخ نه کړو لمونځ هم نه دی قبول، او چې قبر کې دې بیا واچي نو مخ بدله کوم خو اړي بیت الله ته خدای په قبر کې هم د بیت الله مخ نصیب وګرځول کې دعا وکړي رب العالمین تم د دنیا او د آخر خیر نصیب کړي. خدای دا ټول دوستان چې د چا په زړه کې د بیت الله ارمان دی الله ته وته ور رسول خدای د بیت الله دا طرف جهت زمونږ په ژوند کې نصیب کړي او په قبر کې نصیب کړي، او د بیت الله مبارک دین خدای زمونږ نصیب کړي دلتم او په آخرت کې خدای په دغه دین مونږ پاسه. رب ذوالجلاله که څوک حج لتلی دي عمره لتلی دي الله ته حجونو او د عمرو د قبول شو سره واپس کړي، او ته روح صحتونه نصیب کې، او چې څوک روان دي داخلي کړي دي روان دي الله غیم په خیر او رسول کې، او که چا وس نه کیږي او یې نه دي کړي خدای د ټولو پکې نصیب او قسمت پیدا کې. رب ذوالجلاله د دوالو جهانو خیر هم نصیب کې، الله د شرونو نه مساته، خدای د بغزیانو د بغزونو نه مساته، د حاسدینو د حسدونو نه مساته، د شریانو د شرونو نه مساته، د سازشانو سکیمرانو د سکیمونو نه مساته. چې څوک مسلمان ته سکیم او سازش جوړي خدای ته پکې پخپله واچي ورواکې او مونږ ته محفوظ کې. الله چې د چا یو بل سره روانې دي پر روغی بدلې کې. پروردګاره د زنانو په سرونو د حیو د پردې صادر واچې، خدای مریضاو نم شفا ورکې، چې د چا اولاد ني الله نارینه اولاد ولا ورکې، کمه لکان جنہ کې رښتې ني ته ولا صالحه رښتې ورکې. آخر وخت په خولې دا کریمه نصیب کې لا اله الا الله محمد رسول الله. د نیمې سال دا خنې دي زموږ په وطن کې د نیمې سال وجې خلک ساتي. مریض د تپوس چې کوم فضیلت راغلی دی چې اویا زره فرشتې د مغفرت دا تپوس، او بالکل ټیک پته په موبایل هم دی خو هغه تلو باندې ثواب دی. موبایل د تپوس هم فایده شته خو هغه د مریض د تلو ثواب دی. ګرانو محترمو اورېدونکو، د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب په دې 598 نمبر کې 61 کې تاسو د بیت الله شریف برکات باندې بیان ورید. دا به تاسو ته پیښور ښار کې بیرون کچری گیټ اشرف روډ سره فقیر خان ناصر خان کیسټ هاوس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي. د دین علاوه د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب د هرې جمعې تقریر به هم تاسو ته د دې دکان نه ترلاسه کېدی شي. ٹیلیفون نمبر دے 255-29-12. بی آخر زمان وطنا حرب میں نشید جہنان وطنا، حرب میں نشید جہنان وطنا، اید نبی آخر زمان وطنا حرب میں نشید جہنان وطنا، حرب میں نشید جہنان وطنا، یو خوا مقام وز مخ کل دا بل مدینہ منور کل دا، د مرسلانو د سلطان وطنا، د مرسلانو د سلطان وطنا، حرب میں نشید جہنان وطنا، حرب میں نشید جہنان وطنا، اید نبی آخر زمان وطنا، حرب میں نشید جہنان وطنا، حرب میں نشید جہنان وطنا، د مدینه د مصطفی نه قربان شمد گنبد خزران قربان، د ناز ولی قدر دان وطنا، د ناز ولی قدر دان وطنا، حرب میں نشید جہنان وطنا، حرب میں نشید جہنان وطنا، اید نبی آخر زمان وطنا، حرب میں نشید جہنان وطنا، حرب میں نشید جہنان وطنا، او د حرم لوڑے منارخ کلی دی د مدینه لار کو سیخ کلی دی، پجلال غرونو ودان وطنا،
هیر بمی نشید جهان هل وطنا هیر بمی نشید جهان هل وطنا اید نبی آخر زمان وطنا هیر بمی نشید جهان هل وطنا هیر بمی نشید جهان هل وطنا تا پس خلق فریادونا کوی دا عاشقان عذر دردونا کوی دا خوگ زورونو دا درمان وطنا هیر بمی نشید جهان هل وطنا هیر بمی نشید جهان هل وطنا اید نبی آخر زمان وطنا هیر بمی نشید جهان هل وطنا ستا پا جولای کی خبر و یار پرات دی دا پاک رسول کلی یار پرات دی اید صدیق عمر عثمان وطنا اید صدیق عمر عثمان وطنا هیر بمی نشید جهان هل وطنا هیر بمی نشید جهان هل وطنا اید نبی آخر زمان وطنا هیر بمی نشید جهان هل وطنا هیر بمی نشید جهان هل وطنا او چی اید نمنا کافران یریدل دیر نام ور پهلوانان یریدل د شیر علی مرد میدان وطنا د شیر علی مرد میدان وطنا هیر بمی نشید جهل هل وطنا هیر بمی نشید جهل هل وطنا اید نبی آخر زمان وطنا هیر بمی نشید جهل هل وطنا هیر بمی نشید جهل هل وطنا یو زل بیا هل تدرت للغارما دروزی خواک جڑی دلغارما پا کل جهان کی عالی شان وطنا هیر بمی نشید جهل هل وطنا هیر بمی نشید جهل هل وطنا او غلام حبیب گری مومن کی اما دا پاکستان پا سر زمین کی اما ما تا دخپلا زان نگران وطنا ما تا دخپلا زال نگران وطنا هیر بمی نشید جهل هل وطنا هیر بمی نشید جهل هل وطنا اید نبی آخر زمان وطنا اید نبی آخر زمان وطنا هیر بمی نشید جهل هل وطنا هیر بمی نشید جهل هل وطنا اید نبی آخر زمان وطنا هیر بمی نشید جهل هل وطنا هیر بمی آخر زمان وطنا هیر بمی نشید جهان هل وطنا هیر بمی نشید جهان هل وطنا یو خوا مقام و حز مخ کل دا بل مدینه منور اخ کل دا یو خوا مقام و حز مخ کل دا بل مدینه منور اخ کل دا د مرسلانو د سلطان وطنا